ګرانو کتونکو د پټګرام په حقلا سلګ ډېر معلومات په دې لنډ تنګ وخت کې موږ ته شاعرۍ صاحب راکړه. اوس د دې سیمې یو ډېر لوی شاعر ښاغلي زرین پریشان لوري ته ځو چې د هغه نه کلام وکړو. او پریشان صاحب بوډا شوی دی، لږ ډډه وایي د دې ملا کې فرق دی. ټول ناول د باسین صاحب او د هغه ټیم ته کتري هم ته پټګرام ته په راتګ الله بارم خان کې څنګه پروګرام دی کلی په کلی هر کلی وایي او تاسو ټولو راغلو پښتنو ته هر کلی وایي. زه به یو غزل ووایم د یاسین صاحب ته اجازت منه، خپل شاعرانو ته اجازت، خپلواک صاحب شاهین صاحب وایي. یو خسته گرد زروم طوفانونو نه را تیر شوم، یو خس گرد زروم طوفانونو نه را تیر شوم، د وخت د بډګوپو د چورلکونو نه را تیر شوم، او خنداوم تاویدم ما د ګلرنګ وننګو کې، خنداوم تاویدم ما د ګلرنګ وننګو کې د شوخو مستو مستو ولونو ولونو نارا تیر شوم، او حوسو که هرسو د غنمو په دانه کې، حوسو که هرسو د غنمو په دانه کې، د هورو د غلمانو جنتونو نارا تیر شوم، او وږموم د احساس د خورو زلفو معطره، وږموم د احساس د خورو زلفو معطره، سپرلینو گلورینو گلمخونو نراتیر شم، سپرلینو گلورینو گلمخونو نراتیر شم، او د نفس په سوراړه کې اباسین صاحب، د نفس په سوراړه کې زغاخته تندغری، د نفس په سوراړه کې زغاخته تندغری، رود بادم سرابونو دریابونو نراتیر شم، توز باد د سرابونو دریابونو نراتیر شم، او نشوم تماشوم یو منظر د زړه راخونم، نشوم تماشوم یو منظر د زړه راخونم، د سترګو په لار تیر شم او د زړونو نراتیر شم، د سترګو په لار تیر شم او د زړونو نراتیر شم، او بلالم د عربو په تودو شګو ریت شوی، بلالم د عربو په تودو شګو ریت شوی، یوسف ما د مصر بازارونو نه راتیر شو، یوسف ما د مصر بازارونو نه راتیر شو، او هر څومره که د عدم تشددم پیامبر زه، هر څومره که د عدم تشددم پیامبر زه، پښتنو ما د ځان سره جنګونو نه راتیر شو، پښتنو ما د ځان سره جنګونو نه راتیر شو، او د شپې په یو پړاو کې پاس تر عرشه پورې لاړم، د شپې په یو پړاو کې پاس تر عرشه پورې لاړم، لا شپه وه چې زرینه اسمانونو نه راتیر، لا شپه وه چې زرینه اسمانونو نه راتیر.